د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام، ژوبل ته راغلاست. د افغانستان جمهور رئیس وایي چې سولې ته موږ بیړه لرو او کوشش کوو چې د انتخاباتو نه مخکې سوله رامنځته شي. انتخاباتو ته فقط 3 میاشتې شاوخوا کې پاتې دي او د هغې نه مخکې دغه د 40 کلونو جګړه او سولې رامنځته تګ دا څنګه خبره ده؟ ممکنه ده؟ نه ده. رئیس جمهور په کومه مناسبه دغه خبره کوي چې انتخاباتو نه مخکې باید سوله راشي؟ په داسې حال کې چې ډېر ابهامات لا شته دی. یو ځل یو وارې د امریکا په ادرس باندې خبره ویل کېږي چې امریکا حاضره ده چې مستقیمې خبرې وکړي طالبانو سره، یو امید پیدا کوي، یو خوشبیني پیدا کوي. بیا بیرته د امریکایي مراجعو نه دا خبره بیرته ردېږي چې نه مستقیمې خبرې نه کېږي او د افغانانو په مشرۍ به دغه د سولې پروسه رواني. په دې منځ کې داسې اوازې هم رامنځته کېږي چې په حقیقت کې د امریکایانو طالبانو ترمنځ خبرې روانې دي، خو دا پټه ساتل کېږي دا پروسه. په هر ترتیب دا خبرې چې روانې دي نه دي ښکاره دي، پټې دي، دا باسې په خپل ځای. لیکن په دغه شکل باندې دغه 3 میاشتو کې د دغې اوږدې جګړې په اړه دا خبره کول چې موږ سولې ته ورسېږو دا څنګه بحث دی؟ په دې اړه شکونه او تردیدونه ډېر شته دي. مثلا ولسي جرګه کې دا بحث کېږي چې حکومت سوله نه غواړي بلکې په هر ترتیب انتخابات کول غواړي. د سولې غږ هم چې کوي د انتخاباتو دپاره دی او انتخاباتو وروسته بیا نو د لوی اساسي قانون د لوی جرګې د لارې نه غواړي خپله دوره تمدید کړي. زموږ نن بحث په همدې موضوع باندې دی چې دا څه روان دی حقیقتاً د سولې په نامه چې څه کېږي، انتخابات او سوله چې سره تړل کېږي، دا څه بحث دی، څه قصه روانه ده، عملاً څه دي؟ په دې باندې خبره کوو. په دې بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی نصرت حقپال سیاست شنونکی، زموږ بل ملګری دی ښاغلی عیسی قطمر سیاست شنونکی، او زموږ دریم ملګری دی ښاغلی سید خالد سادات پوهنتون استاد او سیاست شنونکی. ستړي بشئ، په خیر راغلی. اقبال صاحب که زه ښه دی ستاسو به نه یادېږي دغه ثور کودتا نه وروسته یو کار شروع شو چې 3 میاشتې کورسونه به ویلي په خلکو باندې، بیا به په اصطلاح ماشیني ضابطان تولیدېدل 3 میاشتې. نو اوس دغه 3 میاشتو کې سوله څنګه دا څه رقم تعبیروئ؟ د دې ټولو ابهاماتو، مشکلاتو، جنجالونو، پیچلتیاو، دغه سترې استخباراتي لوبې او رقابتونو، دا ټول خبره او بیا د رئیس جمهور د خوا نه دغه رقم خبره کول چې زه غواړم چې انتخاباتو نه مخکې سوله وشي، څنګه تعبیروئ دا خبره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته د میز محترمو ګډونوالو لیدونکو ته. زموږ برداشت داسې ځواک صاحب چې دغه د سولې کومه په اصطلاح تیاتر چې روان ده دا ډېر وخت نه را په دې خواته یو که په داسې بنیادي په اصطلاح تګلاره خبره وکړو، دا زموږ برداشت او نظر مو ده چې افغانستان د امریکایانو لپاره جګړیزه پروژه ده، د جنگ ماموریت ده یا په اصطلاح نظامي پروژه ده. دلته باید جنگ وي او بالاخره پلمې، عنوانونه، نومونه او بهانې باید تغییر او تبدیل شي، ځکه دا مهمه ده د عامه ذهنیت د مهار او کنټرولولو لپاره. ته نه په افغانستان کې نه په هر هیواد په هر نړۍ کې چې لوی هیوادونه غواړي جنگ دوام وکړي نو باید هغه ته پلمې، نومونه او بهانې باید برابر شي. خو کوم شی چې په دا وروستیو کې لږ په اصطلاح زور اخیستی و امریکایي چارواکي ځي و راځي، زموږ نظر دا ده چې اول خو د طالبانو تر نامه چې کوم مقاومت او جګړه د امریکایانو په وړاندې او د افغانستان د حکومت په وړاندې روانه وه، امریکایان په دې وتوانېدل چې تر یو بریده د طالبانو په اصطلاح هغه اساسي اصول چې دوی لرل او په دې کوم انګیزه او یا په اصطلاح علت دلیل باندې چې دوی جنګېدل هغه یو څه نه څه متزلزل کې خصوصا دغه 3 ورځني اوربند او د دوی په منځ کې یو څه درز رامنځته کې د دوی دغه څو ډلو چې په اصطلاح ځواکمن لوري چې دوی په منځ کې دی. یو بس مسله. دومره مسله دلته دا ده چې دغه مذاکرات خو داسې ویل کېده چې باید د افغانستان د حکومت په اصطلاح په مالکیت او مشرۍ مخته لاړ شي. تاسو په د نیویارک ټایمز ورځپاڼه چې کوم مطلب نشر کړو د هغه پر بنیاد دا بحث اوس ډېر تودم شو چې ګویا
نیغ په نیغه مذاکرات له طالبانو هم آمادګي وښودله، طالبانو هم آمادګي وښودله، د هغوی له پخوا نه همدغه تنده وه په اصطلاح چې له امریکایانو سره نیغ په نیغه مذاکرات وکړي. هغه مقاله ما په ډېر په اصطلاح تفصیل سره ولوسته او څو ټکي هلته ډېر مهم و چې باید وویل شي. لومړی هو دا خبره شوې ده ټرمپ د افغانستان له جګړې یو رقم په اصطلاح خسته شوی. دا په دې معنا نه ده چې دلته باید جنگ ختم شي، ولې کوم تیاتر چې د طالبانو تر نامه لاندې ده دې ته باید یو په اصطلاح یو انجام پیدا شي، باید دا یو څه کمرنګه شي. نو دلته په اصطلاح سیاسي قشر ډیپلوماټیک قشر ته دستور ورکړی چې تاسو ورسئ دا لارې چارې وسنجوئ، که نه له پخوا د طالبانو د امریکایانو ترمنځ اړیکې وې دا هېڅوک نشي ردولی چې ګویا د دوی تماسونه نه و، دا و څه په قطر کې، څه په اسلام آباد کې، څه په کابل کې، څه په نوره نړۍ کې. نو اوس دومره خبره برګډال همدغسې خوشو شو که نه هغه د خو په اصطلاح ولیدل شول. اوس دلته خبره دا ده چې دغه مایک پامپیو چې دلته راغی، الیس ویل چې دلته راغلی و، همدغه نیویارک ټایمز ورځپاڼه دا خبره کوي چې د دوی یو له ماموریتونو دا و چې دلته په اصطلاح زمینه سازي وکړي د دغو خبرو، یعنی د طالبانو او د امریکایي مقاماتو ترمنځ. دومره خبره پکې دا وه چې مایک پامپیو دغه د افغانستان د حکومت او د سولې د شورا هغه کم آبرو او پرستیج چې دوی و چې دا مذاکرات به زمونږ تر مشرۍ لاندې، زمونږ ته نظارت لاندې او په اصطلاح زمونږ تر مالکیت لاندې مخ ته ځي، دوی ته یو رقم اطمینان ورکړي او دوی دې باندې راضي کړي چې تاسو مه خفه کېږئ، تاسو ونسو کولی، اوس موږ را مخته کېږو په اصطلاح دا مذاکرات پیلوو، تاسو د دې برخه وئ. دا تاسو ونشول کولی، اوس موږ کوو دا خبرې اترې افغان حکومت سولې شورا ونشول کولی، یعنې د دې معنا خو دا ده چې رښتیا په سولې بحث کېږي. نو تاسو سوله ونشله کولی او موږ طالب سره خبرې کوو. د بلې خوا نه دا ویو چې د امریکا ستراتیژي، د جنگ ستراتیژي، د امریکا ګټې دلته په جنگ کې خوندي دي. نو امریکا رښتیا هم سولې دپاره کار کوي. دا قصې چې روانې دي پامپیو نه نیولې تر دا د سولې دپاره دي او که د سولې په نوم بله لوبه همدغه دوه خبرې اوس جمع کوو. یعنې کوم دغه اوس د هڅې چې روانې دي چې په د افغانستان په کچه، څه په سیمه ییزه کچه، څه لږ ستره کچه باندې اصلي موخه دا ده چې د طالبانو په اصطلاح یوه لویه برخه یا په اصطلاح د طالبانو جوړښت بالاخره کمزوري که وکولی شي په نهایت کې له منځه یوسي، یو لوی شمیر طالبان، یو لویه برخه د طالبانو به راځي حکومت سره به یوځای کېږي. یوه خبره کوم طالبان چې پاتې کېږي او هغوی له حکومت سره نه یوځای کېږي یا تسلیمیږي نه، هغوی ته به بالاخره دوه درې ګزینې نورې ټاکل کېږي. یو له شک پرته چې لویه برخه د طالبانو به له داعش یا ځینو نورو جنګي ډلو سره یوځای کېږي او خپل جګړې ته به ادامه ورکړي. بله خبره به دا وي چې کوم خلک چې په اصطلاح نه داعش سره یوځای کېږي او نه حکومت سره کېدای شي هغه ډېر ووژل شي او زنداني شي او نورو چارو ته مخ شي. دغه سولې هڅې چې روانې دي همدا اوس چې په اصطلاح تود بحث چې په د افغانستان په سیاسي محافلو او رسنیزو محافلو کې په ګرم ده، دغه ډول سوله ده. خو کوم سوله چې موږ افغانان او موږ تاسو په اصطلاح تعریفو غواړو هغه دا ده چې جنگ د افغانانو ترمنځ یا له بیرونه چې کوم تحمیل شوی جنگ ده چې هغه په هر نامه وي هغه باید ودرول شي، طالب یو که داعش که هر څوک وي. ځکه ځواک صاحب که په دغه مسله کې امریکایان په اصطلاح بریالي شي او دا شی لاسته راوړي، نو یو ښه باب چې پرانستل کېږي د امریکایانو لپاره هغه به دا وي چې دوی خو غوښتل چې په اصطلاح د داعش تر نامه یا تر هر بل نامه لاندې دغه جګړه د افغانستان شمال او شمال شرق ته ور انتقال کړي او په اوږدمهالي کې په اصطلاح منځنۍ اسیا ته روسیه او چین ته یو بباو په توګه په اصطلاح د هغه موږ چې ماشومان ډاروو که نه په دې توګه یې وکاروي. همدغه لپاره کار هم پرې روان دی چې تاسو د روسانو او د نورو تشویشونه اورئ. نو زه فکر کوم چې د دې پیشبیني به لا اوس لږ سخته وي چې آیا دغه مسله به څومره زر موافقه سي، څه وخت به شروع کېږي، نتایج به څه وي، دا له څه وخت غواړي. خو دا تاییدوم او ډاډ لرم چې او عملا خبرې روانې دي. هو دا به سړی ویلی شي چې ممکن امریکا دا ونه مني، خبرې روانې دي، لیکن دا چې هغه سولې ته چې موږ یې غواړو، موږ ضرورت لرو او که هغه څه چې تاسو ویلو خو د یو لا مدهش جنگ، ولې لا مدهش جنگ به په دې وروسته خبرې کوو چې که خبره د داعش راځي نو بیا وضعیت څنګه کېږي. خو اطمر صاحب انتخاباتو سره د دې موضوع تړل، رئیس جمهور وایي چې انتخاباتو نه مخکې زه سوله غواړم، موږ ډېره بیړه لرو او غواړم چې د انتخاباتو نه مخکې سوله راشي. رئیس جمهور کوم سنجش لري دې خبرې ته او کنه د ډېرو نورو خبرو په شان دا یو خبره ده چې وکړله څه ارتباط لري انتخابات سره دې خبرې؟ په مننه سره تاسو ته
جناب اقبال صاحب ته او سادات صاحب ته لیدونکو ته سلامونه ولیکلي. دا د دې دواړو شعارو را یو به کېږي یو به نه کېږي. که موږ صلح پروسې ته ځو او طالبانو سره یا مخالفینو سره یو نتیجې ته رسیږو، انتخابات به نه کېږي. ځکه دا یو نوی پړاو ده چې په دې کې باید بیا طالبان هم شریک شي. کوم انتخابات باندې کېږي؟ پارلماني که ریاست جمهوري؟ دواړه باندې کېږي. په دې برخه کې به نوي شرایط وضع کېږي. په دې برخه کې به امکان لري چې ځینې ډلې دا غوښتنې وکړي چې قانون اساسي تغییر کړي، د انتخاباتو قانون تغییر کړي، دا وکړي. په هغې دپاره هم لازمه ده چې قانون اساسي هم که تغییرېږي لویه جرګه باید جوړه شي. یقینا دا وخت غواړي. دا په یو کال کې هم نه کېږي، په 6 میاشتو کې هم نه کېږي، په 3 میاشتو کې خو بیخي نه کېږي. بل خبره دا ده چې اوس د ولسمشر دپاره د صلح خبره یو پروژه ده. دی د صلح د پروژې نه د هغه کسانو چې د دې پلویان دي د دې نه استفاده کولی شي چې په انتخاباتو کې دوی ډېر څوکیګانو ترلاسه کړي. یو کاذب فضا تولیدوي، یعنې د سولې یو کاذب هیله تولیدوي. دا کاذب خو زه ورته نه وایم. دوی هلې ځلې کوي او دغه هلې ځلې هم روانې دي. لکه چې اقبال صاحب ویلي د پردې تر شام د پردې تر شام سولې وامن خو د پردې تر شام خبرې روانې دي او مخامخ خبرې روانې دي. امریکایان هم خسته شوي دي. تاسو چې ویل هغه فرضیه هم خپل ځای پاتې دی چې دلته امریکایان هم داسې نه دي چې یو دم دوی ووځي. هغوی په ټوله نړۍ کې په کلونو همدغسې مشکلاتو کې پاتې دي او عقب نشیني نه کوي. د هغوی پالیسي هم چون یا قدرت دی، بله، یا به شکست خوري او یا به مقاومت کوي. یعنی ډېر مشکل دی. لکه ویتنام کې چې دوی شکست وخوړ، هغسې به فکر نه کوم که اوس د امریکا دریځ هغسې نه دی لکه چې هغه وخت کې چین او روسیه دغه د 3 میاشتو خبره دا د انتخاباتو نه مخکې د سولې خبره دکې تاسو ته معقولیت څونه ښکاري؟ دکې اول خو موږ ډېر پخوا ویلی وو په معذرت سره چې انتخابات زما په باور چې نه کېږي. خدای دې وکړي چې وشي، خو زما ګمان داسې دی معقولیت پیدا کوي. ځکه انتخابات که نه کېږي نو بیا خو ښکاره خبره ده چې یو اوږده موده پیدا کېږي چې خبره هم دغه دی. اوس ګورې په 3 میاشتو کې اول خو دغه شوال کې چې دغه خبرې روانې دي، ځینې خلک داسې تبصره کوي چې دا بیا پروژه دی د انتخاباتو د نه کېدلو دپاره. دلته ټول شان په بابلو روانې دي که نه؟ د انتخاباتو د نه کېدلو دپاره دا بیا که د سولې خبرې هم د انتخاباتو نه کېدلو دپاره یو دلیل کېدی شي او یا د سولې خبره ورته دلیل ګرځي غواړي. د شمال بې ثباتي دې خواته انتخاباتو نه کېدل فقط د دې حکومت د تمدید په خاطر باندې او که نه بل څه قسم ده؟ بلکل د همدې په خاطر چې د دې حکومت تمدید په خاطر. ځکه دا د دې حکومت تمدید به د دې حکومت شوق د اشرف غني شوق وي. امریکا دې کې ولې همکاري کوي؟ خبره داسې نه دی. رباني چې څه علاقه درلوده چې دلته 10 کاله خپل قوت خپل اقتدار وکړه. نه، امریکایانو څه علاقه باندې درلوده چې بیا راغلل ورپسې. دا خو نه دی. دوی خبره داسې دی چې ډېر دغه اړخونه د دې ډېر دي، یعنې ابعاد ډېر دي. تاسې اول په 3 میاشتو کې دغه اوس چې تاسې ګورئ چې کمشنر هم پوره نه دی، رئیس دارالانشا نه لري، د پیوچ نه لري، په ځینې ځایونو کې دفترونه نشته، الکترونیکي تذکرې نه دي ویشل شوي، له هغه سره خلک مخالفت لري. دا خپله که انتخابات حکمتیار صاحب بله شپه ویله چې دا خو 8 میلیونه نه دي، دا 3 میلیونه او 600,000 خلک دي. نو چې بیا ته د 6 میلیونه نه 3 میلیونه هغه کې دا چېرته مشروعیت به یعنې دا ټول غږونه چې پورته کېږي د انتخاباتو د نه کېدلو امکانات، یعنې بله یو فرضیه ده باید داسې عرض وکړ. ځکه چې که تاسې سولې ته ځئ نو یو څوک چې تاسې سره سولې ته راځي هغه ځینې غوښتنې لري، په انتخاباتو کې لري، په دولت کې لري، په صلح کې لري، په جنگ کې لري، په خارجیانو کې لري. نو هغه خو شرایط غواړي. خپل صاحب تشریح کړله
هغه بیچاره به غوښتنه نه لري ځکه غوښتنه والای وجل کیږي یا داعش سره یو ځای کیږي ګومان نه کوم او هغه کسان راځي چې بس تسلیمي زبار خدا سره چې دوی خود تسلیمي دوی خو یعنی امریکایان دا نو بیا کېږي که طالبان نه تسلیميږي څه رقم وضعیت راځي او که طالبان تسلیميږي او داعش راځي بیا څه رقم ورځ په دې وروسته خبرې کوو ساده ساده د په کې یو بل تیوري خصوصا ولسی جرګه کې ور باندې بحث وشو هغه ورځي نور کړو کې ور باندې بحث کیږي چې برعکس د خبرې چې انتخابات نه کیږي وایي چې انتخابات په هر قیمت کیږي د دې ټولو خرابۍ او سره سره انتخابات ځکه کوي چې د اساسي قانون لوی جرګه جوړ شي او بیا د اساسي قانون لوی جرګه به وایي چې اضطراري حالت اعلان کړي او دغه د دې حکومت دوره به د اساسي قانون د لوی جرګې په د پریکړې په اساس تمدید کړي تاسو څنګه ښکاري دا خبره بسم الله الرحمن الرحیم د سلام په وړاندې کول تاسو ته د میز درنو ملمنو لیدونکو همکارانو ته ګوري د انتخاباتو بحث او د سولې بحث چې کله ولسمشر وزیر کړی دی خصوصا پرونی کنفرانس کې چې د جنیوا د نړیوال کنفرانس لپاره ابتدایي کنفرانس بلل کېږي نو دلته دوه ډېر مهمې خبرې دي یو دا ده چې ممکن د سولې روان بحثونه د سولې روانه سناریو یا روان دغه مومنت د دې څه حالت ورسیږي چې د انتخاباتو اهمیت پیدا کاندي بیا د دې تیوري پر اساس باندې انتخابات سولې چې راځي کار خبره اجازه راکړي او دا فرموله په اندونیزیا کې تطبیق شوې ده ځکه هلته انتخابات د پر وزندل نیپال کې عین مسله و په کولمبیا کې د فرق سره چې حتی د نظام د بدلون خبره پکې وشوه نو که چېرته احیانا طالبان راځي او د سولې برخه ګرځي او دغه د جګړې خاتمه لپاره یا حد اقل د جګړې تضعیف لپاره بحث کیږي نو بیا د انتخاباتو نه بحث د افغانستان د خلکو په ذهنیت کې بل اخر د سولې بحث دی بیا د انتخاباتو نشتون بیا د سولې پر اساس نه کیږي دویمه خبر چې تاسو چې ویل چې ولسی درګه غواړي چې ترڅو دوی د دې پر اساس کې دا خبره یاد بحث زه فکر کوم چې د ولسمشر غنی د شخصي نظر پر اساس یا خصوصا د امدی تلویزیون د خبريال په جواب کې چې ګویا په هر قیمت چې انتخابات کیږي د انتخاباتو نه خاطر بل بحث نشته زه باور لرم چې دوی هم نه غواړي حکومت هم نه غواړي ترڅو دومره د سوالات وګرځي چې هغه د روان وضعیت تداوم یا حد اقل د وضعیت تداوم لپاره دی یو زمينه مساعده کړي له سو جهاتو یو جهاد ده چې آیا د افغانستان خلکو سرمنی کني مني یو جهات مهمه ده د افغانستان خلک په دې اوسنی حکومت خصوصا ټول ضعیف نقاط سره په نظر کې نیول سره د روان اختلافات په نظر کې نیول سره چې د ولسمشر غنی او د مقابل ټیم چې په انتخاباتو کې سره بل اخر په دې حکومت کې وځي شو آیا د افغانستان خلک دغه وضعیت ته حوصله لري کنه زه خو فکر کوم چې دا به او حکومت به دا وسنجي فکر کوم دا سنجول ده نو بنان په دې صورت نه غواړي چې دا بالکل دا مهمه خبره ده چې د خلکو خبرګون بسوي یا خلک تصمیم نیسي ځکه خبره تصمیم د لوی جرګې ده کنه نو د انتخاباتو کې څه رقم مداخله کیږي څه رقم لوبه چې د انتخاباتو روانه ده د تیوري اساس هم ده چې د یو پارلمان او د ولسوالۍ شوراګانې غواړي چې هغه د دې په کنټرول کې د دې د خپل خوخي کسان ورته شي نو بیا خو د خلکو خوخه د منځ بیا د حکومت خوخه پات کیږي که احیانا د دې تیوري مخکې لاړ شو یا د خاطر ولسی درګي اکثریت د تغیر د حکومت مخالفین دي د اوسنی حکومت د چې په هر جهت دی پارک اجازه راکړي دوی په دې باندې ویرلند خنه کړی یعنی دوی چې د آینده پارلماني انتخاباتو کې ممکن یا منګ را شو نور خلک راشي ول د تیوري دي زم تولید شوی دا د تیوري د انتخاباتو نور سره نه تولید شوی نه تولیديږي دا دوی وی چې حکومت تمدید لپاره یا د ولسمشر غنی د نامشروع یا د دې حکومت د تمدید لپاره بل اخر په ټول امکاناتو نه استفاده کوي دا خو د خلکو تیوري چې هغه د حکومت په مخالفت جهاد کې قرار لري مخالف جهاد کې قرار لري اما زما باور ده چې هر د حکومت مشرتابه دا نه غواړي ترڅو دوی نه غواړي ترڅو د حکومت د وبخې د ملت د لوی کتلې سرزان مخامخ کې ځان مواجه کی په ملي کچا په سیمه کچا په نړیواله کچا زه فکر کوم دا به یو نو تاسو ویل چې دغه حکومت خو په دې مطمئن نه دی چې یعنی د دې حالت دوام به خلکو نه غواړي د دې حالت دوام د دې حکومت دوام به خلکو نه غواړي یعنی د دې مطلب دا چې خلک د حکومت د رضایت نه لري
نو دا حکومت به د خلکو پروا لري؟ نه، د هغه دورې نه وروسته چې کله د حکومت دوره پوره کېږي، یعنې تر اوسه پورې چې د ولسمشر غني 15 کاله پوره کېږي، په وسحت اقل د افغانستان خلک په هر قیمت چې وي د هغې دورې څخه چې حکومت ګویا غواړي چې هغه تمدید کړي، هغه دوره زه یادوم چې بالاخره د افغانستان خلک شاید هغوی ته غاړه کېنږدي. ممکن د حکومت د تصمیم پر اساس باندې زه بیا هم د پخواني خبرې پر تایید باندې چې د سولې سیاست شاید دوی ته مقدم اوسي، یا حد اقل د جګړې د خاتمې لپاره د افغانستان حکومت بالاخره یو پلمه وګرځي چې انتخابات نه کوي. انتخابات نه شته، یعنی حتی هغه چې حقپال صاحب ویلې او هغسې یو لوبه په دغه 3 میاشتو کې دومره تحول او د بحث د پوخوالي هغې درجې ته رسېږي چې مثلا انتخاباتو د التوا دپاره زمینه مساعده کړي. تر اوسه پورې خو لا د خبرې اترې شروع نه دي، که پټ شروع وي رسما خو نه دي شروع. امریکایان اوس هم وایي چې د افغان حکومت مالکیت دی، طالبان وایي چې موږ امریکا سره مستقیم خبرې کوو. دا ابهامات چې پکې موجود دي، دا قصې چې موجود دي، په دې دونه لنډه موده کې د اشرف غني محاسبه څه ده، څه قصه ده؟ په ټوله معنا باندې په 3 میاشتو کې د پیس اګریمنټ یا د قرارداد د سولې په نوم باندې چې رامنځته کېږي د دې تطبیق کېدل دا خو ناشوني دي. حد اقل په 3 میاشتو کې یعنې که دا وکولی شي حکومت چې مذاکرات شروع کړي یا د مذاکراتو لپاره یو پلیټفارم جوړ کړي، فکر کوم دا به ډېره مهمه خبره اوسي. یعنې تاسو که چېرته دغه د سولې قراردادونه د نړۍ په 53 هېوادونو کې پلي شوي دي هغه راواخلئ، دا بیا ناممکنه خبره اوسي. یعنې که د حکومت وکولی شي، یعنې حکومت د انتخاباتو نه مخکې یا د 28 د میزان نه مخکې یا حد اقل د ولسمشر انتخاباتو نه مخکې دوی وکولی شي د سولې لپاره یې داسې یو میکانیزم رامنځته کړي چې د سولې د تضمین کړي، دا به یو ښه حالت وي. ولې هغه شنه څراغونه چې مثلا 3 میاشتې کې موږ تېرو 3 میاشتې کې موږ نه محسوسول، هغه بالاخره رامنځته شو. مثلا د کابل د پروسې دویم کنفرانس کې هغه شرایط او هغه وړاندیزونه چې ولسمشر غني د طالبانو لپاره وړاندې کړل، هغه زموږ فکر کې نه ول، یعنې دومره نرم تګ د ولسمشر له خوا نه محسوسېده او بالاخره هغه ښکاره کړ. په عین زمان کې د کوچني اختر په ورځ کې د اوربند مسله وه چې دغه بریک دغه کنګل مات کړ، یعنې د کنګل بریک مات شو. زه فکر کوم چې د 3 میاشتې کوم څه نه ویل دا زموږ ستراتیژي به او زموږ دا چې د هر چا وه، یعنی دا خبره به معنا کوي کنه. اجازه راکړئ دا که امریکایان دا خبره کوي چې ګویا یعنې په ټوله معنا باندې په دې هر حرکت کې امریکایان به دخیل وي یا نه وي، دا خود به ځکه چې جګړه کې د اجازه راکړي کله چې جګړه امریکایان کې بیران سولم باید د دوی د جهاز سره وشي. ولی یو مهمه خبره دا ده چې که چیرته احیانا په ټوله معنا باندې امریکایان او طالبان ترمنځ ناستې کېږي، که چیرته د تیرو ناستو په نظر کې نورو سره چې د راولپنډۍ کې هم دغه معاهده وشوه، په گورنر هاوس پېښور کې هم دغه ناسته وشوه، د مجاهدینو ترمنځ بنان په سعودي عربستان کې ناسته وشوه، حتی د بن په کنفرانس کې، حتی د جنیوا په تړون کې چې حکومت او د افغانستان د خلکو اراده پکې دخیل نه وه. که چیرته بیا احیانا طالبان او امریکایان په داسې پردو تر شا کینی، افغانستان حکومت ملت تر شا پاتې کېږي، زه فکر کوم بیا هم تر شا ډېر نتایج شاید زه د په ټوله معنا باندې مثبتو پایلو هیله من شاید نه اوسم. یو لنډه دمه لرو، د مینو سبا ستاسو ادامه ورکوو.